بستاشوك على دي يا جماعة بستاش بتشاش بتشاش على دي يا الله قبلو الله قبل تتا تدوا تتا برجرو ولا ولا برجرو تنكا تنكي دادي خيشاتي السلام علیکم زمانم د فار زپر په کلاس کې سکول مې ماینن به ویلاګ جوړ کړی خیرات سره دعا م دلته وا دعا داسی راست را ماشره د مانو غره چې چرته تللی مې ګال کته جا سره پپا سره پپا خو شو دي تللی جا وځه درته تو سره ا پتا مالې شر اور دې تم ماش شر اور دې تا مالې شر اور دې نه نه کم دي دادی او خیته کافی ای مالټه پټه کړځه ما غننه ده زوخره ما توا ته خیریت سرهي د ډیره ټوټه شي د ټوټه شي څه تاسو کال دي یا زما بستاج پچاش پچاش کال دي یا دي دي زما بستاج سوري پچاش پچاس ولی بانگو نہ وی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یو خنورا میرا اللہ میرا وی پتا شو ګورای مران دی بلې نه چولې پټن ګلا ولی ما ته چې ګو وګو چي او وګو تا جو اچو مې نه دی په خپل چا دی دی بول پن کا ټیګه بول پن کا بول دا شت شت ته جی دیوا نو رکته ا جې تته دوا تاتا دوا مې ویلګ جوړ کو تاسو له شرم ناراضي مشرمان مشران یې تاسو دې ویلګ نه ناراضي دوا مې ویلګ جوړ کو تاسو شخره ته میرا دیګه تا کون کوم دې اچھا ورکه کای اټوي د مرګرو چینل خیال لګړي ورګرو ولا ولا دوا خبرې کوي ګوره ا زه خیم ولګه ته کولې یا یخه دا یخه چې ا داسه مې دې ا پوری ته دي دا ته دي ای دا دا مرګرو دي تنک تنک دي دادي خیر ساته کی دا الله غره